دی ورو سوال کړی دی چې اې د سروي د قرباني سروي د پاره سه خاص عمر شتي او کنه؟ الجواب واضحه مسله خو زیر ته مختصر بیانو. حدیث کې درځي امام مسلم رحمه الله دا حدیث راوړی دی جابر رضی الله عنه چې رسول صلی الله عليه وسلم لا تذبحوا الا مسنه مسنه بلالوي او کدر ته ملو نشو او ګرانه وه نو په ګډانو کې هغه ګډه لالولی شي چې عمر یې شپږ میاشتې. اوس یې تفصیل کو. مسنه دا هغه څاروي ته وایي چې د پیو غاښونه ولیدلي او دوه نور راختلي. نو دا ثانی دپاره علما عمر ښیي. بیزه څومره عمر وي؟ کال غوا غلی دو کاله مې خم دي سیده اوخ پنځه کاله. د اجازت صرف په یو څاروي کې ده ما ذکر کوم ګډ کله نور ته ملو نشي او ګډ ته ملاویږي شپږو میاشتو دی شپږو نه کاله پورې نو داسې دی دا جایز دی خو دا استثنا صرف په ګډ کې ده. بس بیزه کې هغې په نسل کې دا نشته. لازم بدی کې ګوري عمر ته او څه ته غاښونو ته. غاښونه چې ولیدلي د پیو او نور راختلي دوه نو بس ده باندې قرباني کیږي والله اعلم. خاکه یو کس ده ووی چې ما غوا ولیده او دوه کلنه نه ده. دوه کلنه نه ده خو باډي دومره غټه ده چې له دوه کلنه نه زیاته غټه ده. ها سم خیال مسله د باډي نه مسله څه ده؟ مسله د عمر ده د غاښونو ده. نه ګوري چې عمر یې چې دی کم دی غاښونه لا د پیو نه دي ولیدلي او یا د دوو کالو نه کته ده غوا او دا سم له ولو یره غوښه یې ډېره ده. نه نه ده روا ده. نو دا عمر دی چې کم شریط خوله دی والله اعلم.